ها نن کلاس کې مونږه شیئرینګ ډیټا سره څه خبرې کوو ٹھیک ده او بیا نیټورک اینڈ شیئرینګ سنټر څه آپشنز دي دا ګورو او کمانډز خو درته ما ښودلي وو که نه آی پی کنفیګ لحاظ سره دا مو ویلي وو آی تھنک ویډیو کې به نه ریکارډ ویلی مو نو دا درته هم زه ښیم ښه ښه ګوره آی پی کنفیګ کمانډ باندې پوه یم شیئرینګ ډیټا سره بیا خبر راځو ما پر درس لحاظ سره او بیا اخره کې نیټورک اینڈ شیئرینګ سنټر ګورو که ټایم وو آی پی کنفیګ دا مونږ سره یو کمانډ لاین یوټیلیټي ده د کم په واسطه آی پی کنفیګ اول تاسو ګورئ کمانډ پرامپټ ته راغلو ما ولیکلو آی پی کنفیګ آی پی کنفیګ سپیس سلیش کوېسچن مارک واچوئ چې تاسو آی پی کنفیګریشن کمانډ کم اضافي سینټیکس سره استعمالولی شئ نو دلته کې تاسو ته یو کمپلیټ لیست کار کی خو په دې لیول درته زه یو څو ښیمه چې کم تاسو فی الحال یوز کولی شئ یو خو دې کې دی آی پی کنفیګ آلریډي تاسو استعمالوئ چې موږ ته د کمپیوټر آی پی ایډرس کنفیګریشن ښیي نو زه اول دا کمانډ یوز کوم آی پی کنفیګ دا ماته څه ښیي زما په سیسټم کې چې څومره نیټورک اډاپټرز دي او د هغې آی پی ایډرس څه کنفیګریشن دی انکلوډینګ سبنیټ ماسک او ډیفالټ ګیټ وے دا به ماته شو کوي دې نه علاوه نور څه اضافي معلومات ماته نه ښکاره کېږي یا به آی پی ورژن 6 ښیي یا به آی پی ورژن 4 ښیي که دې سره زه سینټیکس واچوم سلیش آل مینز ایوریثینګ نو بیا څو کا انټر کا اوس تاسو معلومات ته لګ راشي بره نه کوم ځینې چې مونږه کمانډ اپلای کړی دی دلته اوس تاسو ګورئ آل نه اول خو دا تا ته ښیي وینډوز آی پی کنفیګریشن لحاظ سره کمپیوټر نیم چې کمپیوټر نوم څه دی پرایمري ډي ان ایس سرور کنفیګر دی نه دی کنفیګر دا هم ولا نه دی ویل چې دا سیدي خو کنفیګر نه دی نشته آی پی راوټینګ انیبل دی وینز پراکسی انیبل ده فی الحال دام نشته او نه د دې عام طور باندې د دې ته زموږ ضرورت هم نه راځي دې نه علاوه ایترنیټ اډاپټر بلوټوث نیټورک کنیکشن خیر دا خو د بلوټوث ته خو د هغې هم انفارمیشن لیدی شي البته که مونږ لاندې لږ راشو د وایرلس ته او لوکل ایریا کنیکشن ته نو دلته کې تاسو څه ګورئ څومره اضافي معلومات مونږ ته راکوي دې کې دا کم جوړونکی د هغه نوم هم شته بل د دې اډاپټر خپل یو فزیکل ایډرس وي هغه هم مونږ ته ښکاره کېږي ټیک ده او بل دا ته دا وایي چې ډي سی پی انیبل دی که نه ډیسیبل دی ډي سی پی انیبل مینس چې دې وخت کې د اډاپټر ته آی پی ایډرس د ډي سی پی راوټر یا چې کوم ډي سی پی سرور مونږ لرو په نیټورک باندې هغه نه میلاو ده صحیح ده دې نه علاوه آټو کنفیګریشن یعنی کوم هغه اډاپټر ته مو ویلي چې ته آی پی ایډرس خپل تر خپله واخله دا هم مونږ سره انیبل ده آی پی ورژن 6 هم شته او دې نه علاوه د دې سیسټم چې کوم پریفرډ آی پی ایډرس دی هغه دی 102 لاندې تاسو کته شي سبنیټ ماسک هم شته دا آی پی ایډرس کله اساین شه دی په کم ټایم باندې اساین شه دی دا به ختميږي کله ځکه چې کله ډي سی پی سرور آی پی ورکی د دې خپل یو ټایم وی چې ته مو وایو لیز ټایم دا لیز ټایم ډیپند کوي د ډي سی پی سرور یا د راوټر په لحاظ سره چې هغه کې مسومره ټایم ورکړی دی چې کله د یو آی پی ایډرس ورکی څومره ټایم پورې باغه کلاینټ دی څومره وخت باغه بایند وی کلاینټ سره نو دا د هغې حساب سره ښیي دین علاوه ګیټ وے هم ښیي او که تاسو وګورئ چې ډي سی پی سرور کم یو دی یا فار ایگزامپل ډي ان ایس سرور کم یو دی لاندې تاسو کتی شي دا هم تاسو ته ښکاره کېږي سر دا لیز اپرینج دی دا خو د 5 غنټو لپاره د خپل هغه ورکوي ایډرس ورته ورکوي دا چې هغې کې څومره مختص شوی وي به د هغې مطابق نه داسې کوي چې سرور سره په ډیټابیس کې خو چې عام طور باندې ته سیسټم آف کېږه نه نو به دا یو قسم له ریلیز شي پوه شولې هغه ډیټابیس نه خو سرور کې داسې که نه که اوس انکې سرور کې او سرور کې مونږ اپشن نه کنفیګر کړی چې وروره سیسټم شټ ډاون شو نو بس ته به د آی پی ایډرس هغه پسې ختمه کړي نو بای ډیفالټ عام طور باندې سرور کې داسې نه خاص کر مایکروسافټ سرور کې آی کې بیا ته ورته ښې خو راوټر دا کم چې مو ایکسس پوینټ بیس راوټر یا دا شاته نور کو یوز کو نو هغه کې بیا دا وی چې څنګه سیسټم شټ ډاون شو آی کې ختم شي ایون مایکروسافټ سرور خپل مینټین کوي خو بعض اوقات هغه لږ مشکل ور کوي چې هغه آی پی ایډرس ډیټابیس کې دغه په هغه وخت پورې موجودي فائدہ پر بیا اپشن شته چې د خودلم شي خو موستلی دا چې د خپل پریکټیکلی ابزرو کړی چې آی پی ایډرس د ډیټابیس نه ختميږي چې کله سیسټم شټ ډاون شي خو با سچويشن کې اساين هم وي
چې بعضې ټایم کې ریسټارټ شي بیا نوې ورته ورکوي نه خامخا به ورکړي. نو مونږ صرف د کمانډ سره خبره کوله چې دا کمانډز مونږ ته څومره اضافي معلومات راکوي. ښکاري درته دینه پس یو بل کمانډ دی هغه به زه یوز کما، هغه د ریلیز کمانډ. ریلیز کمانډ دا دی چې اوس کوم د کمپیوټر ته آی پی ایډرس ورکړی شوی دی. د آی پی ایډرس از already assigned डी सी पी والا سټیټیک نه ښه چې کوم مینولی مونږ ورته هغه نه، دا ته څوک ختم کا، یعنی زه غواړم چې ما ته کوم آی پی مینول به دا د ما نه ختمه کړی شي، ریموو دي شي डी सी पी چې کوم یو ډیو ټو ریزنز ډیر کې دي شي. مې بي زه غواړم چې یو فرش ما ته ملو شي، یا زه یو قسم له سیستم مینټیننس پروسس د وجې دا کومه، دا پاسبل ده. ریلیز ما ورکو تاسو اوس بر وګورئ کوم چې هغه مخکې تاسو آی پی ایډرس لیدا د دې پورشن کې دی وایرلس اډاپټر له سره هغه به تاسو اوس نه ښکاري. ښکاري درته باره وکنه اوس دلته وګورئ شته دا لاندې چې دا خو سټیټیک ورکړی ده ښه باره نشته. اوس دوباره زه راځم او زه یم چې ما ته د دوباره یو آی پی ایډرس اساین شي، نو بیا به تاسو څه کمانډ ورکوئ؟ رینیو کمانډ. دا یاد ساتئ. دا و چې په بلوټوث باندې اپریشن نشي کېدی، نو بلوټوث ته خو دومره ضرورت نشته، البته موږ غواړو چې کوم دا نور اډاپټرز دي دې ته د آی پی ایډرس ورکړی شي. نو تاسو وګورئ اگین ګوره آی پی ایډرس څو شوه؟ اساین شو. پیش ولې خادر علاوه تاسو ته یو کمانډ خېما آی پی کنفیګ ډسپلی ډي ان اس. دی وخت کې تاسو وګورئ چې کوم ویب سایټس مثال په تور یا کوم نیټ ورکس ما اکسس کړي د هغې یو کیشه ریکارډ ما ته دلته ښکاره کیږي ډي ان اس لحاظ سره. ښکاري درته ها ګوره سکایپ ما اکسس کړی دی دا شانتي نور. زه اوس وایم چې زما په کمپیوټر کې کوم دا ډي ان اس کیشه موجود ده، دا کیش ډیټا پرته ده، دا به مو وایي چې ولې پرته ده، بیا مخکې راځي چې کله موږ ډي ان اس ډسکس کوو. خو فی الحال زه غواړم چې دا کیش ډیټا دې ختم شي، ریموو دي شي. نو تاسو بدل ته بیا سولې کوي فلش ډي ان اس چې دا ډي ان اس ریلیټډ څومره هغه کیش ډیټا ده هغه ماته څو کا فلش کا ریموو کا کمپلیټلی اخوا کا. دا کمانډ ورکړي. دلته ګوره ښکاري سکسسفولي فلش د ډي ان اس ریزالور کیش. نو دا به مسو کو دوباره برا شو دا کمانډ به ورکو ډسپلی ډي ان اس او به ګورو چې سشتا کنه. ښکاري کوډ نه ډسپلی د ډي ان اس ریزالور کیش چې کوم هغه ډي ان اس ریزالور کیش ده هغه اوس موږ سره نشته. کلیر دې دې پوره پېښ وې څه مشکل. نو دا فل حالیت کې بیا نور څه کمانډز دی هغه به ورسره ګورو. نو دا د آی پی کنفیګ له حاصل شو. باقایا تاسو ته اگر از ما شیرینګ اف ډیټا کړو نو دې کې آی تھنک تاسو څه کنفیوژن لرلو، دې باندې بیا خپل ذهن فوکس کوي ګورئ چې مونږ څنګه شیرینګ کوو. ټیک ده دې کې څه مشکل نشته. نو زه اگین راځم او ما فولډر ته راځم ښه کم ډرایو کې مونږ سره دا فولډر پروت دی. مثال په تور دا نایس فولډر دی، دا مونږ آی تھنک شیر کړو. زه به راشم سمپل ور ګروپ نیټ ساری هوم ګروپ نیټورک ما جوړ کړی، نو بیا خو زه دا سمپل د آپشنز دي ما سره، دا سمپل شیرینګ دی ښه یا خاص کر دا سمپل سپیسیفیک دا سمپل شیرینګ دی. خو که مونږ غواړو چې اډوانس شیرینګ وکړو یا هیډن وکړو یا پرمیشنز وښایو نو هغې دپاره به بیا تاسو څه ته راځئ فولډر پراپرټیز ته راځئ. سمپل از دیټ. دلته به تاسو څه وکئ دا کوم چې شیرینګ ټیب دی ښکاري درته په دې باندې مکلک کوي. ګور دا فولډر الریډي ما هغه شیر کړی دا به تاسو ته داسې ښکاري چې کله شیر نه وي. ښکاري درته نیټورک پاد ناٹ شیر. نو دلته نه هغه سمپل شیرینګ ته کولی شي چې بس ته ډیفاین کا ګروپ یا یوزر وښایي چې څه قسمه رایټ یا پریویلیجز به لري او په څه باندې کلیک کا شیر به دا سمپل شو. خو ګوره سپیسیفیک پرمیشنز یا خاص مخصوص یوزر یا ګروپس مونږه نشو ښودلی، نه که دا مونږ هیډن شیر غواړو نو هیډن شیرز هم نشي جوړېدی. نو دې دپاره به مسو کو ایډوانس شیرینګ ته به راشو. په ایډوانس شیرینګ کې به تاسو کلیک کوئ شیر دس فولډر.
فل حال دلته نه کیږي دا کمپیوټر نه کیږي دا څومره چې ستا کمپیوټر په نتورک باندې موجود دي دا ټول ته شریک شو سپیسیفیک کسانو ته نشي کولی که موږ غواړو چې دا کس ته اکسس کی دا د اکسس نه کی بیا موږ سره پرمیشن شته خو په ور ګروپ کې ما ویلو چې دومره کنټرول نیوي بیا په سرور انوایرنمنت کې موږ سره کنټرول زیات دی نه سپیسیفیک ته نشي کولی نشي کولای دا سیده ځکه چې یوزر خو انډیپندنت دی کنه ګوره ور ګروپ مینز چې یو کمپیوټر سرور هم دی او کلاینټ هم دی یو شیر غونډه کې انوایرنمنت دی دا لګول شي اخو ته وکتل چې کول شي خو هغه پرمیشن بیا د هر چا د پاره هر چا د پاره کفول ورکو نو هم د ټولو لپاره دی او ک ډینای دی کو نو هم د ټولو لپاره دی په سرور کې به ته مخصوص لري بیا بل ته کیو ګورو چې څنګه کیږي خو فل حال دلته موږ سره هغه شانتي ما ویلی مو چې دومره کنټرول نیوي خو بیا هم کته غواړي نو تخپل ثینکینګ او سوچ له سره کنټرول پیدا کولی شي بل کمای تاسو دا هډ ان شیر کوي غزا هډ ان شیر ته بیا له دا کوم پرې دا دلته کې نمبر اف یوزرز څومره یوزرز په یو وخت سره دا فولډر اکسس کوي نو با وینډوز 7 کې موږ سره دا 20 یوزرز دی میکسیمم کم از کم دا موږ سره څومره راتلی شي 1 دا بیا زموږه خوخه دا زموږه چایسته چې څومره یوزرز ته دا فولډر موږ الاو کول غواړو څومره یوزرز موږ غواړو چې هغه دا فولډر سو کی اکسس دي کی پوهیږئ کنه ها موږ سره سل کسان یې فولډر ټول ته شیر کول غواړو کنه دا به پنځه سره دا شیر کوو نه دا سم کې شي ډیفرنٹ نیم سره به بیا کې خو عام طور باندې ور ګروپ انوایرنمنت کې داسې نه بیا اتوماتیکلی مونږه سرور ته ځکه چې ور ګروپ کې مونږ سره میکسیمم چې 10 پی سیز یا سمثینګ دومره دینه زیات نشي کېده سرور کې خو په زرګونو کې دی شي آی کې بیا دا نمبر به تو ګور دا انتهایی زیات دی خمادل دا 12 ورکو دا مې اپلای کو دا فولډر او شیر شو په نایس نوم باندې بلکې تو اوس پرمیشنز ورکې نو ته پرمیشنز باندې کلیک کما دا وې دلته ویلو چې یو by default group everyone او دا لپاره وی ریډ پرمیشن دواره کوم وی الاو ډینای بیا په دې کې دا درې لیولز دي ریډ مینز چې لوستل کولای شي چینج مینز چې لوستلم کولای شي او که څه چینجز غواړي دا هم کولای شي فل کنټرول مینز چې دا پورا پرمیشنز کې هم تغیرات راوستي شي دا شان ډینای مینز چې بندیز مکمل بندیز لګوم ختموما ٹھیک ده نه برکدم دا شو بیا مای که تاسو بل یو یوزر یا ګروپ ته کوي نو په اډ باندې کلیک کړئ خو هغه یوزر یا ګروپ د څه لحاظ سره دی د دیزی لحاظ سره دی د کمپیوټر لحاظ سره البته بهتر چاس دا دی چې ایوری ون ته مو ورکو خو پراپر ورکو نو ما څو ورکړ فار ایگزامپل چینج پورې مې ورکو او دا مې اوکے اپلای بل تاسو دام کولای شئ چې اوس دا فولډر الریډي په نایس باندې شیر دی او دا فولډر څه دوباره شیر کول غواړم نو پس باندې کلیک کړئ اډ باندې دیتا یو بل نوم ورکې مثال په تور نایس 2 دلته کې اوس راشه اضافي نور پرمیشنز ورکو ما غشانته ورکې بل چا د پاره کې بل دې کې څومره نمبر اف یوزرز ته غواړي هغه هم ته پکې وخایا میکسیمم مینز ما 20 او بیا ته کومولم شي یو فولډر ته په مختلف نمونه باندې شیر کولای شي دا به هم موږ ګورو دا ما اوکے ګورو دا هم شریک شو بیا چې کله ته چینجز کینو بیا به ته دلته نه سلیکشن کې دا یاد ساته چې زه چا د پاره کوم صرف فولډر دو ځله شیر شو بس په ډیفرنٹ نیم فولډر مکه سیم دی دا اوکے کا او کلوز کا ما تاسو ته ویلو چې کله په نتورک باندې تاسو دا اکسس کوئ ځکه چې دا شریک دی هر څوم دی کمپیوټر کې پراتی دا نور ته نسی اٹ از اونلی شیرډ په دې سنس کې کم کمپیوټر چې د دې نتورک حصہ دا هغه کمپیوټر چې کله غواړي نو دا کمپیوټر اکسس پکې او فولډر بسو کی هغه بزان ته اوپن کی نو دا به مسینګه کو یو طریقه ما خولې و سیمپل چې نتورک ته راشي او چې کله تاسو نتورک ته راشي نو چې کم کمپیوټر په دغه نتورک کې تاسو حصہ دي تاسو سره کنیکټډ دي هغه ټول بدل ته تاسو تخکار کیږي یعنی څنګه موږ سره پی سي دي اوس ګوره نایس فولډر دی دا هم هغه سیم ډیټا لري او بل چې کوم دلته موږ سره دا نایس 2 فولډر دا هم هغه سیم ډیټا لري خو فولډر په دوه نمونو شریک شو ټیک شو ها بل ګورئ هډ ان شیر سمپل اوس مثال به تور دا ټیسټ فولډر دی دا زه غواړم چې شیر دي شي خو چاته د په نتورک باندې نه ښکاره کېږي چې وروره دا فولډر شریک دی یعنی دا شیرینګ زه ختمو مخه دا ما ختم ټیک ده زه غواړم چې دا فولډر د شیر وي خو چاته د نه ښکاري نو تاسو بیا څه وکئ
شیرینګ ته راشي شیر نوم هم دا پرې یو قبل ورګي خو اخره کې څو کوي ډالر ساين پورت د ډالر ساين دا سمپل خبره ده بقایا پرمیشن نمبر اف یوزر دا بیا خپل کار دی پاغي باندې الریډي ما پوي کوي با ډالر ساين واچو اوکے کا دا فولډر شیر شو که تاسو هم ګورئ دا شیر دی خدا هډن دی عام طور دا نخ کار کیږي ولې نخ کار کیږي ځکه چې ما هډن شیر کو کدل ته مسوز علم ریفریش کو پر نتورک باندې دا کمپیوټر مو اوپن کو مونږ ته بسټل دا فولډر نخ کار کیږي نو دې طریقه دا ده چې مونږ دلته بار کلیک کو ا کمپیوټر نوم پری دا نه چې تاسو کلیک کوئ کمپیوټر نیم هم غیب کوي نو دوه ځله بیک سلیش بیا بیک سلیش یو فارورډ سلیش یو بیک سلیش ودا یا ساتي نو بیک سلیش د فولډر شیر نوم او اخره کې به ورسره سوا چوي ډالر ساين دا کولو شو دغه طریقه چې زه بیا بیک وامه فولډر غیب ٹھیک ده دغه څه مشکل ها دا خو شو چې د نتورک تر ازه ورور تاسو کمپیوټر سکار کیږي او الته تاسو کمپیوټر اکسس کوئ اوس دویمه طریقه دا چې مونږ را شو رن ته اسانه طریقه پران کې زولي کم 2000 بیک سلیش او د کمپیوټر نوم لیکم مثال په تور nice_02 او انټر کما او دلته چې کوم دا کمپیوټر دی دا زسو کوم اکسس کوم په کمپیوټر نیم دا کوم کمپیوټر یوزر نیم او پاسورډ ورکړي دا چې کوم ته کنیکټ کیږي دا غي به ورکړي ور گروپ انوایرنمنت ته سرور کې به ما د سرور یوزر اکاونټ او پاسورډ یوز کوم خامخا به خی مجبور دي ٹھیک ده یا باغه خامخا ته اجازه درکې چې ته اوپن کول شي نو یا خو دا طریقه ده دویمه طریقه دا ده چې ته د کمپیوټر سولي کا آی پی ایڈریس ولیکا انټر نو په دې طریقې هم اوپن کول شي او په نوم طریقه باندې هم اوپن کول شي بل دې کې داسې هم کې دی شي چې موږ ته بار بار دا کمپیوټر ضرورت وي بار بار موږ ته ضرورت وي یا با اکثر له تاسو پر نیټ کیفو کې کتلی په دې ډیسکټاپ درته یو آیکن جوړ کړئ چې ورو دا سرور آیکن دی حالانکه په نیټ کیفه کې چې کوم نتورک عام طور باندې اور ګروپي س کلاینټ سرور ماډل نه وی چې هغه باندې جوړ خوایو چې دا ورو سرور دی او دا نور کلاینټ دي سب مین سرور ادي کې نه وی دا ور ګروپ ته خو کم چې ریسپشن باندې کمپیوټر پروت نو هاي کې لګ ډیټا وی هغه شریک کړي ځکه هغه چې دا سرور دی نو که تاسو ځان ته یو کمپیوټر شارټ کټ جوړوي یعنی بار بار مونږه کمپیوټر ایکسس کوو او مونږ غواړو چې دې ته رسۍ ملو شي نو تاسو به دا شارټ کټ څنګه جوړوي ساده سمپل کار دی راشه نیو شارټ کټ دا کمپیوټر نوم ورکړئ یا دا هغه آی پی ایڈریس ورکړئ مثال به تور ما ورکو پی سی 2 دلته ستا خوښه ده چې اوس دته څه نوم ورکړئ پی سی 2 خو آی تھنک ما سره نشته ځکه چې nice_02 دی نو زه به دوباره کلیک کوم نیو دا بل به جوړیږي شارټ کټ ته براشه دلته بسولې کوم nice_02 نیکسٹ اوس هم دغه نوم پرې دی او کو فار ایگزامپل زه ورته چې سرور فینیش دا بل خو نشته کنه پی سی 2 نشته ګوره دا جوړ شو ښکاری اوس ما ته نه دا نتورک ته تلو ضرورت شته نه پرنتا نتورک زما لړې جوړ دی ما ټیسټ کړی دی بس ته سمپل پس کلیک کوا ا دې کلیک کوا چې څنګه شیر کړي هغه ټول بتا تاسو کیږي دا شارټ کټ ساين دی کنه دا علامه دا د شیر علامه ده چې دا شریک دی وینډوز 7 نو دا کې دا علامه ورکړي دي دې پوره پېښوي دغه شاته تاسو ځان ته یو فایل فایل نه فولډر شارټ کټ جوړوي بار بار زما یو فولډر پکاريږي ته چې دا غي شارټ کټ جوړوم نیو شارټ کټ دلته دا کمپیوټر نوم ولیکا او هغه کمپیوټر چې څه شیر کړي بیا بیک سلیش واچو او مثال به تور هغه دا فولډر شیر کړی دی د ایم ایس افیس دا بتا تراشي دا سلیکټ نیکسٹ کا شارټ کټ تاسو نوم ورکه هم صحیح ده کوم هغه پرې دی هم صحیح ده نیکسٹ ډایرکټ کمپیوټر او ما کنسرن فولډر اوپن کیږي نو دا فولډر شارټ کټ هم جوړولای شي پېښوي د دې درېمه طریقه دا ده چې مونږه میپ نتورک ډرایو جوړ کو مای کمپیوټر ته راشو او دلته غواړو چې مونږ ته د یو فولډر د ډرایو په شکل کې ښکارا کیږي نو تاسو څو کوي دلته دا ښکار درته میپ نتورک ډرایو په دې باندې کلیک کړئ
د ډرایو لیټر بسی هغه دلته نه تاسو انتخاب کړئ دلته ولیکئ دوه ځلې بیک سلیش او هغه شانتي د کمپیوټر نوم بیک سلیش او بیا سولي کوي د فولډر نوم او ریکنیکټ اټ لاګان یعنی چې کله هم څه لاګان کی کوم دا ما سره کنیکټ کوا فینیش دا کولو شو ډایرک دا اوس متخکاری کار درته بس په دې ډبل کلیک کوه چې سم ستا په کار دی ته بدلته نه اکسس کولې شي پوښولې دغه څه مشکل دا پریکټس کوي ښا